بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو لیدونکو، دا ځل په دریم څپرکي کې به د مرکزي میلان مقیاسونو څخه شروع وکړو چې په انګلیسي کې ورته measures of central tendency وایي. په نوموړي چپټر کې به پر خاصو شپږو موضوعاتو باندې چې تقریبا ټوله برخه کمی ده او فارمولیزه بڼه ده او ټوله فارمولې لري غواړو زده کړو. او د تشریح سایه یو تر ټولو مهمو برخونو څخه دا برخه ګڼل کیږي. لومړی ځل چې غواړو خبرې ور باندې وکړو هغه راتلونکي ټوله سلایډونه به او یا درسونه به د همدغه برخو څخه تشکیلیږي چې یو د هغو څخه arithmetic mean دي یا شارټکټ کې ورته A.M. کاریږي او یا سمبولونه ورته لرو چې موږ د خیر ورته راځو بیا چې یو د میو په نامه دی او بل د ایکس بار په نامه دی چې هغه ته به له خیر سره راځو. دوهم ډول اوسط له خیره وایي چې هغه د هندسي اوسط په نامه دی یا جیومټریک مین ورته وایي. د هغه د استعمال ځای به پوهیږو او ورته مثالونه به ور باندې حلوو. دریم ډول هارمونیک مین دی چې دا هم په عین شان کې کاریږي او د دې دوو نورو باقی مانده اوسطونو سره څرنګه اړیکه لري دا به هم انشاءالله تر بحث لاندې ونیول شي. څلورم ډول کوادریټیک مین دی چې تقریبا موږ د استعمال سره ډیر کم بلد یو او ډیر کم کاریږي نظر و حسابي اوسط ته، خو دا به هم زموږ او ستاسو په همدغه چپټر کې د درس یوه برخه وګرځول شي. پنځم چې هغه د اوسطونو څخه وځي بیا و میانه ته راځي یا موږ میډین ورته وایو چې په څو ډوله پیدا کیږي او د مختلفو سوالونو لپاره بیلابیلې فارمولې لري. او آخري چې موږ او تاسې لرو هغه موډ دی چې د موډ استعمال هم د انګروپ دپاره یو ډول دی او د ګروپ ډاټا لپاره بل ډول دی. د هغه مثالونه به بیل بیل حلوو تر څو په پوره توګه سره موږ او تاسې پرې پوه سو او په مثالونو یې سر خلاص کړو. د دې د مخه چې راسو موږ یې پر ډولونو وویشو. د مرکزي میلان مقیاسونه په صورت عموم کې پر دوو طبقو تقسیم کولای شو موږ. یو یې د موقعیت پر بنیاد دی او بل یې د ارزښت پر بنیاد دی. د موقعیت پر بنیاد تمرکز یوازې او یوازې دې تر کوي چې د هغه ځای ښیي. ارزښت پر بنیاد د هغه میجرز دي، ویټډ میجرز دي. یعنی مثلا که زه راولاړ سم د یوه نمرې تر بل ډیرې دي نو دا ټوله ارزښتونه دي چې تر هغه یې ډیروي، مګر داسې اوسطونه شته چې هغه موقعیت پر بنیاد ښیي چې هغه بیا موږ کولی شو په دوهم اړخ کې یې ځای پر ځای کړو. لکه میانه او موډ چې بیا د خیره سره تاسې راځئ کله چې د دوی په ډولونو مثالونو باندې پوه شئ بلکل تاسې ته مشاهده کیږي چې دا بلکل د موقعیت پر بنسټ تقسیم شوی دي یا دغه برخه ده. میډین چې په انګلیسي کې ورته وایي او موډ خپله په پښتو کې موږ ورته وایو. د ارزښت پر بنیاد موږ باقی مانده چې څلور ډوله پاتې کیږي هغه ټوله د ارزښت پر بنیاد چې کوادریټیک اوسط دی، هارمونیک اوسط دی، جیومټریک مین یا هندسي اوسط دی او اریتمټیک مین یا ساده حسابي اوسط دی چې ټوله موږ ته میجرمنټ د ویلیو پر اساس ښیي. د دې ټولو څخه در مخه چې اول ځل شروع وکړو موږ به په ساده حسابي اوسط باندې شروع وکړو. ساده حسابي اوسط لکه تاسو ته ما وختي اشاره وکړل چې اریتمټیک مین ورته وایي. په سټاټسټیکس کې دوه ډوله سمبوله اریتمټیک مین ته کار شوي دي. که چیرې ستاسو ډاټا د پاپولیشن ډاټا یي یعنی په هغه کې سامپل نه وي انتخاب شوی نو بیا د داس ډول ډاټا څخه موږ سمبول چې ورته کارو میو د میو سمبول دی د دې ته میو کاریږي. کولی شي په پښتو کې په دې شکل ولیکو میو. نو کچيري ډاټا پاپولیشن وي، مګر کچيري ډاټا د پاپولیشن سره اخیستل شوی سامپل واوسي په داسې اوقاتو کې بیا موږ کولی شو چې سمبول بل ډول ورته کار وکړو چې ایکس پر سر باندې چې کوم لیک ورکړو بار، ایکس بار ورته وایي.
نو د دې لپاره چې موږ فارمولو ته راسو څه ډول فارموله لري له مخه در مخه به یو ځل په دا پوه کړو چې کومو ډولو کې غواړو موږ حسابي اوسط راوباسو. په صورت عموم کې اوسط موږ پیژنو چې د ارقامو مجموعه راخیستل کیږي او د هغه پر تعداد تقسیمیږي. دا خپله موږ هغه اوسط شو چې په اوسطه توګه به څومره درجه راباسي. مګر راځو اول په دې غواړو مطالعه وکړو چې په غیر سمبندي سوي ډاټا کې چې هلته هیڅ کلاس نه وي موجود. غیر سمبندي سوي ډاټا څه ته وایي چې انګروپ ډاټا وي، هلته کلاس چې دی نه دی موجود. نو په دا ډول ارقامو په پیدا کولو کې دوې تګلارې موږ لرو. یو یې ډایرکټ میتود دی او بل یې شارټ کټ میتود دی. ډایرکټ میتود یې اوږده طریقه موږ بولو او شارټ کټ میتود یې موږ لنډه طریقه بولو. نو اول ځل شروع کوو چې اوږده طریقه څرنګه ده او کوم ډول فارموله لري. نو تاسې ته معلوم سي چې که چیرې زه سامپل مثلا هر وخت نیسم په دې ځای کې، نو زه وایم چې ایکس بار مساوي کیږي سمیشن of the xi تقسیم پر small n. دغه small n چې ما دلته لیکلی دی دا د سامپل معنا ورکوي، یعنی تا ډاټا د سامپل سره ټوله کړې ده. او میو که بیا زه لیکم هغه به سمیشن ایکس آی وي مګر تقسیم پر کیپیټل ان. فقط د دې دواړو فرق په دې کې دی چې ستا ډاټا پاپولیشن ډاټا ده او که سامپل ډاټا ده. په سوال کې درته واضح کوي خپله. سمیشن ایکس آی څه ته وایي چې په صورت یا نومریټر کې راغلی دی. دغه سمیشن ایکس آی ټول هغه ارقام دي چې تا ته یې په ډاټا کې درکړي دي. مثلا که زه ووایم د خلکو د قدونو اندازې دي یا د خلکو وزنونه دي او ما 15 کسه وزن کړي دي، د هغوی د وزن اندازې ما دلته لیکلي دي. دا د هغوی د وزن اندازې دغه ټول ارقام چې د دوی جمع ده، ولې سیګما خو موږ په سر کې وویل چې دا جمع ته کاریږي، سمیشن دی. د دوی جمع تقسیم د دوی پر تعداد 1 2 3 4 5 ټوټل څو تعداد دي 15. نو پر 15 تقسیموو موږ ته به حسابي اوسط په لاس راکړي. مګر په انګروپ ډاټا کې راځو کار ځینې اخلو څه رقم راوځي. دا فارموله ده لکه څرنګه چې تاسو ته واضح کیږي. او که چیرې پاپولیشن مین وي نو بیا میو مساوي کیږي سمیشن ایکس آی تقسیم پر کیپیټل ان، یعنی آی چې دی د صفر څخه شروع تر ان قیمته چې هر څونه دلته موجود و اوسي هغه ټوله ورکول کیږي. د دې څخه موږ راځو و بل مهم ډول ته چې هغه مثال دی ډایرکټلی حلوو. غیر سمبندي سوي ډاټا انګروپ ډاټا ده. موږ ته د اتو محصلانو نمرې راکول سوي دي په تدریجي ډول سره مکمل. نو موږ ته ویل کیږي چې تاسې د دوی اوسط راوباسئ. موږ ته دلته ذکر نه دي شوی چې دا نمونه ده او یا پاپولیشن دی، نو که هر یو ونیسئ تا ته مشکل نشته. نو که چیرې موږ میو مساوي کو سمیشن ایکس آی تقسیم پر کیپیټل ان، سمیشن ایکس آی به زموږ د دې ټولو ځواب وي. دلته ضرورت نشته چې ته په دې کې سورټینګ په کار واچې. سورټینګ څه ته وایي؟ سورټینګ یعنی یا یې نزولي شکل او یا یې سعودي شکل کې برابر کې. نو دا شی نسته، فقط ته لیکې او جمع کوې د هغوی پر تعداد باندې. هر څو چې تا ته راویستل څو هغه ستاسې جواب دی، ستاسې اوسط راوځي. که چیرې بل مثال موږ ته راکول سي چې که چیرې د یو سیم د شاګردانو څخه په هر کتار کې د یو شاګرد وزن د نمونې دلته د لغات کار سوي چې نمونه ده، بیا موږ کولی سو فارموله استعمال کو چې ایکس آی مساوي کیږي سمیشن ایکس آی یا سیګما ایکس آی تقسیم پر سمال ان. سمال ان دلته راځي. موږ ته دغه نمبرونه راکړي دي. د دې نمبرونو تر څنګ که چیرې وغواړئ تاسې ساده حسابي اوسط راوباسئ، فارموله ورته لرئ، ټوله را اخلئ جمع کوئ او بالاخره د دوی پر تعداد باندې تقسیموي چې هغه څو دی 8 دی. هر څو ځواب چې درته راویستل شو هغه به اوسط وي. داسې نو هر ډول غیر سمبندي سوي ارقام په اسانه توګه کولی سي د فارمولې په یاد سره تاسې کولی سي اوسط حسابي اوسط راوباسئ.